افغانستان به شکر الحمدلله به جون دی دیری خیر و خیریت دست نشته های الیکشن کله دی تاسو ته ودونه چې ورته وای رائے بس اختر په میلند چې کله وځم ما بیا معلوم شي دا ما یې یی قسم به وې انا ودا تاسو ته قسم په خوده باندې 120 افغانان ته کال وکړو سبا سره زما تاسو دا رائے دا ورس کله دا ولا که څنګه پاتې لکه دا فل شاتی رائے دا بل خبره ته سیده کنه چې لکه دا څنګه دې چې ملکونه چې رو دلته وګوره په جرمني کې رو را د جرمني خپل خلک چې ده کنه شپږ اتیا میلیونه خلک دي ښه شپږ اتیا دا څومره شو ټول لکه دا عمر دې میلیون دي کنه شپږ اتیا میلیونه خلک دي دا اتا کروڑ او شپېته کروڑ کسان خبر نہیں مطلب پوسٹر دیوال مائن لگے چاہیے افغانستان حکمران ملک دی رو پتہ نہیں لگی کہ بس سنگ چلے سنگ دے پالا دی جوڑ دی اب اب چر دے مسلمان مطلب خدا دے خاطر اللہ دی بچے امن رہو ہر چر دے مسلمان حکمران دی رہو بالکل ہر طول با طول مسلمانان صاحب افغانستان کی پاکستان بڑی افسوس والے دار اس کرا پورا دس دے توائی کرا تو بس راستی ہو گنا مجبور رہی کو دیا تو ائی کرا تاسو اقا دا ډیر ملګری ستاسو دغه چټو پات بیا دا هغه ماته پته دي چې ستاسو په افغانستان کې څو بیسا د خلک په الیکشن برای باندې دي ګوره زه اوس ماته ډیر ملګر ته پوښتنه کوي چې چاته پته دي چې اوس په بل امره واخلم ها اوس په بل پته دي اوس په قسم دې زه راخلم چې چاته پته دي ګوره په پاکستان کې خو په ولټي کې شروع کی اصل کې خلک هغه بدل له روږي کې نه شي تر سوار لاس کې دې روږي اختر ته پاتې شو سال له سوار لاس کې باندې افغانستان کی الیکشن نہ ہوتے بس الیکشن نہ ہوتے والله فکر صاحب نہ ہو بس ان شاء اللہ خیر سے راستہ سے تو مجھے ورخطا ہے نہ نہ زمونگا بس ورخطا زمونگا سکار وګور دا اوس چې څوک په کورسی نه چې دقه سړی دی مدا بیا اوس راغلی یا بیا راغلی ها اټک سے مهرباني وکړئ تاسو ته تللی کوئی زتا سوتا کو ما مهرباني وکړئ ما ماحول د کنزل نه کړل کیږي ورته اټک سے په خپه کې اخر پیدا کیږي بس پروا نه کیږي صحیح دی مطلب ها نه نه خیر ده تاسو ته ځلی مکو چا ته یی کولی دا کو ما ول خپل سره دا خټک سے بیا زو پاکستان او ول دا دې نه بچا ها اشرف غلی را روان دي ان شاء الله صرف دې ته بخیر ته بس منګه رورا سپورټو د دې جنا افغانستان ته هم دې خیر ته وټ بورکو بیرته به دې خیر ته جرمای ان شاء الله ماشاءالله لار شي ها ها ان شاء الله چې پښتو ته بار هم درته ته اسی 100 روپے ټیکټ لګی جرمای ته دا پتا یار ټیم ټیم خبرې نو بچي 100 700 900 مطلب کو دي ډالر ان شاء الله یو نار ته ځان دبر سایډ دي نو ځان سره یو رول تا افغانستان ڈیر سپورے دغه یورو په تاسو ته تر غوړ پر دغه خلکو له راولې بره قسم په خدای په قیامت به ورځ باندې بدا د قبر د عذاب نه جهنم د اور نه بچي دا راي تاسو هیڅ په ګره نه درکې ورو ها دا خبر ټیک ده مطلب کو چیر د موږ دی کوند د ذاتي سیټ او کو چیر د مطلب موږ لاړ شو د قرباني ورکو د یورو د تاوان وکړو او کو په افغانستان کې چې د خدای پاک امن او سول راوې تا کول دی او به ټول مر خوشاله پینځه کال هو چې ما هو امن ولا دي دا دا
خبره نشته دا جنگونه په هر ملک کې تیر شوی ځان له افغانستان کې نه دي په پاکستان کې تیر شوی په ټول یورپ کې مطلب جنگ جهانی شو مطلب په ټول دنیا کې جاپان څنګه شل شو یو هغه خو یې کمبم ورکړی دی خو جنگ خو پهتیر شوی و که نه ماما ډېر مطلب هم کو جوړ کړو مطلب وطن ټول ګور په سعودي عرب کې پردي پیسې ګټي دي په پاکستان کې خرڅ کوي ټیک ده زه دل ته ډېرې خورم خو خیر ده کور ته خو لېږي که نه خرچه مچه وو چې زمانه زیاتې شپې نه صحیح ده مطلب که یو روپۍ کې نهځي مطلب نو هر وطن قرباني غواړي وطن خدمت غواړي ان شاء الله موږ به ورته کوو که د هرې لارې خاصه ای ته قربان خپل وطن خدمت وکړئ په نرې وکړئ ان شاء الله بخیر سفر دا زمونږ طرف څخه وعده ده ان شاء الله خدمت به کوو جوړو به د خیر سره او چې هر ځای کې مسلمان دا د افغانستان نه زمونږ د اوسه څه کېږي موږ به سره کومک کوو د خیر سره ان شاء الله الله دې خوشحاله لرم اباد دې سلام دال سره جواب درکو ردی دال والا سره خبرو مړه سړیه دی موبایل دی خو دې دې خبرې کله تور شي کله سپین شي چې بل څه نه مې موبایل لاره چلوانه مرجان خو هغه دی کمنس کوي لکه هغې ته ولې خبرې مرجان اوس خفه شي کوز دغه دی ناست دی کمنس یې وکړو وګتنې ماما یاره مې نه خوښې ګورې ها ډېر زیات پور دی قبر د عذاب نه ځي یاري نه دقه سي دی داسې په تاسو باندې سبح راوړو چې کوزدی نشته لیم ترکه نشته لیم تې ځان ته ولګو که نه ماشې په ټول والله چې ستا خواته را شي استقبال دی ولې قربان زړه خلاص باندې افغانستان پاکستان